بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو، هیله ده چې ټول به جوړ او روغ یاست. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، نږدې یو میاشت وشوله چې سعودي عربستان دا اعلان کړی و چې هغه وګړي د نور هیوادونو څخه چې سعودي عربستان ته داخلیږي او یا هم راځي، نو باید دغه څلور واکسینو څخه یو واکسین کړی وي. که چیرته له دې څلور واکسینو څخه بل واکسین کړی وي، نو هغه واکسین په سعودي عربستان کې نه منل کیږي. هغه خلک باید په سعودي عربستان کې کرنتین شي. له بله مرغه چې په افغانستان کې کوم واکسین زموږ افغانان کوي، او هغه واکسین په سعودي عربستان کې د منلو وړ نه ده. تاسو ته معلومه ده چې یوه اونۍ کرنتین په سعودي عربستان کې زموږ افغانانو مسافرو ته تقریبا $1,200 تمامیږي. هیله ده چې د افغانستان چارواکي د سعودي چارواکو سره اړیکه ټینګه کړي او دا پریکړې ته ورسیږي چې دغه نوی واکسین چې د چین څخه راغلی دی، چې دغه واکسین ورسره ومني، چې تر څو زموږ افغانان چې سعودي عربستان ته ځي، چې دغه واکسین ورسره د سعودي حکومت او یا هم د سعودي چارواکي ومني، چې تر څو د کرنتین څخه وژغورل شي او له کرنتین څخه خلاص شي. خورا ډېرې پیسې دي، $1,200 ډېر شی دي. یوازې د واکسین په پلمه باندې دوی $1,200 له دوی څخه اخلي، او دوی یوه اونۍ په سعودي عربستان کې چې هر ښار ته ځي هلته یې کرنتین کوي. نو د دې ویډیو موخه همدا ده چې تر څو هغه واکسین چې له چین څخه راغلی دی، چې تر څو د سعودي حکومت ته د منلو وړ وګرځېږي، او چې تر څو زموږ افغانان په سعودي عربستان کې د کرنتین څخه وژغورل شي چې افغانستان څخه سعودي ته ځي. نو زموږ هیله دغه ده چې د سعودي حکومت او په افغانستان کې د چارواکو څخه مو هیله داره چې تر څو د سعودي حکومت سره خبرې وشي، او خبرې ورسره وکړي چې د مونږ د افغانانو اقتصاد ډیر زیات ضعیف ده، زموږ افغانان دومره پیسې نه لري چې یوازې د کرنتین لپاره او په دې پلمه باندې ورڅخه $1,200 واخیستل شي، چې تاسو د دغه څلور واکسینونو څخه دغه یو واکسین نه لای کړی. همدارنګه دغه کوم څلور واکسینونه چې سعودي عربستان یاد کړي دي، دا خورا ډیر قیمته دي، او دا افغانستان کې نشته. دا هغه واکسینونه دي چې دا په اروپا کې او همدارنګه په نورو هیوادونو کې خلکو ته کیږي، خو له بده مرغه په افغانستان کې نشته. خو هلته خبره داره چې یوازې له سعودي حکومت دی چې دغه واکسینونو څخه که بل واکسین کوم وګړي کړی وي او دوی هیواد ته راځي، نو هغه باید یو اونۍ قرنطین شي. د یوې اونۍ چې کوم دا $1,200 دي. هیله ده چې دغه ویډیو سره شریکه کړئ، چې تر څو د افغانستان حکومت او د سعودي عربستان حکومت داسې یو پریکړې ته ورسیږي چې هغه افغانان مسافر چې سعودي عربستان ته ځي، چې د هر واکسین څخه یو واکسین کړی وي، چې تر څو د قرنطین او یا هم له دغسې لګښت څخه خلاص شي. مننه.